ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وقال في موضع آخر وما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا. محترم مسلمانان ورونو، مونږ او تاسو دنیا ته الله رب العزت د خپل عبادت د پاره را لېږلي. په دغه عبادت کې مونږ ته د خبره شرط چې مونږ به د نبی له صلوات و سلام سره محبت کوو، دغه اتباع او تابعداري به کوو، دغه په طریقه به مونږ عبادت کوو. دغه عبادت د پاره مونږ یو څو خبرې وړاندې کول غواړو. د ټولو نه اول خبره دا ده، الله رب العزت و یا ایها الذین آمنوا اطیعوا الله واطیعوا الرسول. د ایمان خاوندانو تاسو اطاعت د الله تعالی وکړئ، اطاعت د رسول وکړئ. نو په اطاعت د الله تعالی سره اطاعت د رسول دا پیوسکل دی چې کله هم موږ عبادت کوو نو د پیغمبر په طریقه به کوو، د هغه په طریقې نه ما سوا د بل چا په طریقه باندې به عبادت نه کوو. ځکه چې الله رب العزت بل ځای کې وایي وما آتاکم الرسول فخذوه وما نهاکم عنه. الله وایي ما دا پیغمبر تاسو ته درلېږلی دی چې کم څه تاسو له درکوي، کم څه تاسو ته امر کوي، هغه تاسو کوئ، چې د کم نه منع کوي نو د هغه نه منع کېږئ. ځکه چې الله رب العزت به دا قرآن کې بل ځای کې وایي ومن یعص الله ورسوله فقد ضل ضلالا مبینا. چا چې د الله تعالی او د هغه د پیغمبر نافرمانی وکړه نو دا سړی ګمراه شو په ګمراهۍ ښکاره سره. ځکه چې د نبی اطاعت تابعداري کول دا د الله تعالی اطاعت دی، د هغه تابعداري ده. دلیل پې څه دی؟ دلیل پې دا دی الله وایي ومن یطع الرسول فقد اطاع الله. چا چې اطاعت د رسول وکړو نو په تحقیق سره د اطاعت د الله تعالی وکړو. د رسول اطاعت دا اطاعت د الله تعالی شو. اوس چې اطاعت د الله تعالی کې او اطاعت د رسول کې نو الله رب العزت چې کوم دی بدیږي کې یو شرط مقرر کړي، هغه دا وایي پیغمبر ته وایي زما دی مخلوق ته دا خبره وکوته وایا چې قل ان کنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله. کچری تاسو محبت د الله تعالی سره کوئ نو فتبعوني، ځان ورته یاد کړه پیغمبر چې زما اطاعت او تابعداري وکړي نو يحببكم الله، الله رب العزت بس تاسو سره محبت وکړي. وڅ محبت الله تعالی تاسو سره کوي نو نتیجه به پیدای چې یغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحیم. الله رب العزت بس تاسو ګناونه معاف کړي. نو د الله تعالی محبت، د رسول محبت د ستاسو لپاره د ګناونو د مغفرت ذریعہ وګرځیدا. علامه ابن قیم رحمه الله وایي چې یو سړی د چا سره محبت کوي نو د محبت تقاضا دا ده چې د هغه به هر خبره مني، د هغه اطاعت به کوي، او د رسول اطاعت ته چې د الله تعالی سره د محبت دعوه کوي نو د رسول سره به محبت کوي، د هغه اطاعت او تابعداري به کوي. جنید بغدادي رحمه الله وایي الله تعالی ته څوک رسیدی نشي. ګورئ ها، څوک ته رسي؟ یو هغه سړی ته رسیدی شي چې په دین د الله تعالی باندې سیده برابر رواني. او دا به کله کېږي؟ دا به هله کېږي چې په واسطه د پیغمبر باندې په دین باندې ته وچلېږي نو الله رب العزت ته به ته نیغ په نیغه ورسېږي. اوس د رسول الله اطاعت او تابعداري دا زما او ستا دپاره د جنت د تللو ذریعه ده. ولې؟ ځکه چې په آخرت چې کله موږ د دې دنیا نه لاړ شو، دا دنیا معمولي غونډه کې زندګي ده، یو څو ورځې ژوند دی چې دا ختم شي او آخرت ابدي زندګۍ ته موږ ورواړو نو هلته دوه خبرې دي، یا جنت ته یا جهنم. نو جهنم نه دی الله موږ ټول وساتي، امین. اوس د جنت ته د تللو ذریعه دا د پیغمبر اطاعت تابعداري ده. ځکه چې پیغمبر علیه السلام په خپله باندې وایي كل امتي يدخلون الجنه الا من ابى. قالوا يا رسول الله من يابى؟ قال من اطاعني دخل الجنه ومن عصاني فقد ابى. نبی علیہ الصلوۃ والسلام فرمایي زما ټول امت به الله رب العزت جنت ته داخل کی د آخرت د قیامت په ورځ باندې، مگر هغه څوک نه داخلي چې د چا زما تابعداري نه کړي، زمانه انکار کړي. صحابه کرام وایي چې دا به څوک؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام ته جواب کوي
من اطاعنی دخل الجنه. چا چې په دنیا کې زما تابعداري وکړه هغه سړی به الله جنت ته داخل کی. چا چې زمانه پروانی وکړه سرکشي وکړه زمانه انکار وکړو هغه سړی به د جنت مستحق نه بلکې د جهنم مستحق به الله به دوزخ ته داخل. قرآن کریم کې وبل ځای کې الله وایي کنه ومن يطع الله والرسول فاولئك مع الذين انعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن اولئك رفيقا. څوک چې د پیغمبر سره اطاعت تابعداري محبت دا کوي نو الله رب العزت په آخرت کې هم د پیغمبر سره راپاسه. و چې په دنیا کې ته د چا سره محبت کې د چا په اطاعت او تابعداري کې کینی پاسي په آخرت کې هم د هغه خلکو سره وي. زما واست عبادت دا د دې د مقبولیت د لپاره شرط دا دی چې ما ته به د پیغمبر تابعداري کوو. و چې کله د پیغمبر په طریقه باندې یو کار نه نو الله رب العزت هغه کار نه قبلوي. ګوري ولی مسلم شریف حدیث مبارک دی من عمل عملا ليس عليه امرنا فهو رد. نبی صلی الله علیه وسلم فرمایي چا چې یو عمل وکړو او داسې عمل چې په هغه زما امر نه زما حکم نه فهو رد دا عمل نه دی. ګوري نو محترمو دغه یو دوه خبرې عرض کول زما غرض دا دی چې په دنیا کې ژوندۍ تیرو وخت تیرو نو په کار د چې کاروبار لین دین د رشتہ داری چې څه شي کو چې په دې کې مونږ دین ولټو او د الله رب العزت د خوشحالۍ د پاره هغه کار وکړو د پیغمبر په اطاعت او تابعداري کې هغه کار وکړو نو الله رب العزت به زموږ ستاسو لپاره دنیا هم او آخرت هم خستګي. الله رب العزت دې موږ تاسو له دې دوه خبرو د عمل کولو توفیق راکړي. واخر دعوانا الحمدلله رب العالمین.